هو ماي جيرفرند مرمر This مرمر Mariana, I love you. نو نو مرمر ولا جيرل فريند مرمر ولا ولا جيرل فريند زي مرمر تركين زي مرمر تركين اوكي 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 مرمر بيوتيفول مرمر بيوتيفول هي ماي مرمر دامي خوري ده سامحني شي شي وذ مرمر شي شات وتاك اوي سلام عليكم هاو ار يو اي جي I'm good, how are you? How are you doing? تاسو خپل گیګاب لګاو ما او زړګی مې خپل گیګاب لګاو مرمر څنګه یې ما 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 مولا مدا قشې کړې خاطر جمع اوسه زړګی نه زړګی ته لارې ما په خپل لتی ولی ولدا ګورې نه مخ مې رنگ بدل شوې دي تاسو نه پرون نه راغلې دا ټول زما کارونه دي یارا دلته راشه وګوره یو یو لک هغه هغه هم پښتو د مال غلط پلاتې خبرو کې لاړ وی ولي الله داسې وایلو داسې زه لایف کې ناست وم ځکه خو زه لایف رالم صحیح ده ګوره موږ او تاسو داسې خلک یو د یو بل خپې وو صحیح ده خو زه الحمدلله نه چاته خیرې لرم په زړه کې او نه ولاهې که چاته مې په نیت کې خیرې والله نوم د خدای دی ولاهې که چاته بده خبره مې کوم سړي ته مخامخ خبرې کوم دلته ما سره مخامخ په لایفونو کې یو شان تیرور جان هلته مې لایف کې ولي تاته بل رقم خبرې کوي نه ده په کار دسي نه مونږ ګپ شپ لګو هغه کورسۍ هغې رځې ما څه خسرې او تا ولي الله په مخ کې تیز واچول مله ګوره دیله نه مرمر کونه دونه په بېواکه نه ده دا زما جان دی ما سره ګپ ولګو مرمر زما زړه زړه فنور د څومره مرګلې ټول هغه په میوټ کې په میوټ کې چې څومره مرګلې ټول په خپل سکور پوش کې لایف شیر کې څومره مرګلې څومره مرګلې دوه سال وي دې ګایز میوټرز دې ګایز میوټرز اي جي ابو دوای آی ډونټ نو دې دې ار ان لوف آی ثینک ګایز एवरीवन 1 1